السلام علیکم مینوالو څنګه چې تاسو ته پته ده چې زموږ په یوټیوب چینل باندې څه د خواجه سراو حوالې سره څه مسلې مسایل یې غم تاسو سره شیر کوو خوشحالي غمي نو دغه شان زه ستاسو اردو خان د ترانزینرز کمیونټي پرزیډنټ نن بیا په هسپتال کې ولاړ یو په ایل آر ایچ کې دا میاشت دومره سخته په موږ ووته چې څلور واقعې تیرې شوې دا پنځمه واقع شوه چې زموږ نن یو بل خواجه سرا دی چې هغه پروګرام له تللی و دی ملګري دي دوی سره یو ځای تللی و هغه چا چې دی نو څلور ډزه وویشتو دوی راځي چې د دې حوالې سره دوی نو تپوس وکړو چې دا کسان څوک وو او دی ولې څلور ډزه وویشتو نو مینوال راځي چې دوی سره خبرې وکړو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں ستا څه نوم دی؟ زما نوم بلال دی. شکلی چیلای ما او ارشد ګورو چې کوم دی پوتر چیلای ما. ٹھیک ہے. موږ دلته نو هر ته تلو پروګرام نه پروګرام ختم شو را روان چلو خو نو موږ چا سره خلیم لیوال وی نم چا ته کنزل کړو نم نه غانې کړو وی آج سے بھی سب سر روان ہوتا گاڑی والا کل منگ نہ شادہ کے دو کل منگ کے دو خو بیا منگ پر واپ نو کل منگ وے زپ خپل لار باندې کسان زمون کے سکو داغه باجو د منگ روغ منگ ون کړو د ایک دم دې زمون نہ شادہ شلو او منگ تل غوند کې مخ شل دې بنگ باندې یو ډز کړلو اغه زمون مخ من منگ ما کام را کم کس چوس لګ کم کام را نه چوس لګ دې د ما دا شاته ناس ته زما دې په منس کې غولې وت مخ مخ شیشو لګې دا ډرایور والا شیشو لګې چا غو لګې نو مزم خکته شم دا مم خکته کړم دې ته موي چې خکته شدې نه یک دم برش ولا او کسانو چې کم دی یو ډز مو کو داغي باوجود را باندې ته نورې مکړلې خره په ډز را باندې ولی په سوا جو کړ ګور دغه معلومات مونږ ته نشته نو مونږ دته ویلو نمت سویل خو بس خپل روزې ګټول لتل او خپل روزې ګټول نو واپس راتلو دا کسان څوک ته پیژنې دې کسانو د یو کس نوم پکې اسیم دی وسر پند شپک مرګریم دی او د بډې بیرې دی سیپن خو شو سیدون کې دی د نمخ کې د کیسو نه کړې دی په تاڼو کې ګیر شوی دی جیلو نه پتیر شوی دی زموږ د پولیس والو سره دا د غټ جمع سره د خپل امداد وکي تاسو د حکومت نه څه غوښتنه کوي چې تاسو سره په دې کیس کې څه وشي موږ زه د خپل پر مرسته وشي ګورو تاسو خپل په یګې موږ نو ته غک کړې دی نمخ کړې نم بد کړې دی دا سو ڈز لگی دل دا سالو ڈز اوس لگی دل کامرا نے سب جوہات نی دی معلوم جی دی کسان تا سر ولی دمر غٹا حدیث سو کا اس دغم نی معلوم گور مان کو تو تو تا سو خو سر سلا انج کنج نہ سلا انج م سر زم نشت نہ مت سو ویلی دی نہ مت سر کڑی دی ادی نہ مکی تاس پروگرام لتر راغلی دی نم دلی دلی بعد دوا سلام م سر من گنے دی کڑی خجی خا چ ورغلی دوا سلام م سر کڑی او بزایو الگ چ کم دی دا په شکل باندې غون پی جن مدایو چ کم دی د پ کنانو مازه کو پی جن دو سیدا وته ی مارګور زما په مخ کې غشت دی خا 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 تاسو کو سان تل وی دی پروگرام ل منګ پروگرام ل ته زما منګ پنځه شپږی راګانو درې په یو گاډی کې درې په بل گاډی کې ٹھیک ده صحیح ده دې سره چ کم خو جسرا نه سو غکم یو دی اغه سره یو زنا استو ما چا څو لګی دا او یو دا شمه ده خدا وسن ناس ته ایو دام پا پروگرام کې موجود او موږ او دا چې پروگرام راتلی تاسو نو خار ته دلی وای او نو خار دغه تقریبا په بونو خار ته له تقریبا لکه دا به د کم ځای سرویس د په بو سره که تارو سره د سي کم دی په بونو چې څنګه روز کنا په بو د سټیشن موږ څنګه رو وته رالو په بونو لګو ته کړه تارو د سټاپ لچ را سره کنا ګورو په دې ځای کې موږ ګیر کړی ها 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 زه کوشش کوم چې تاسو دا اواز دې نو په خپل یوټیوب چینل باندې دا زم مخ کې وېسمه او تاسو د پاره یو قانون جوړ شي تاسو د پاره جدي یو پالیسی جوړ شي او په دې باندې جدي نو ان شاء الله کاروایی وکړي او تاسو د دې کس باره کې سوي دا کم کس دا دونه غټ کار تاسو د مرګري زرو کو د دې باره کې سوي تاسو سمونګه نو ورته سم نه مونږ تا وایي چې حکومت تم دا غږ چې ګیره کې راته خپل سزا دی ول خپل ور کول چې مونږ چاله سزا ور کول شو او نه د غور کول شو مونږ چا خبره چاته غسه کول نه شو ماشوم لم خپل جواب نه شو ور کولې نو به د خلکو لسه ورکو مینوالو څنګه چې تاسو ته پته ولګید د دوی د دردمنې خبرې تاسو باورې دي او دا هر څه تاسو د وړاندې دي تاسو په خپل باندې ګوري اني چې کوم خواجه سرا دی کامران هغه چې دی نو عرف کامرانې هغه په دې ټیم کې زیر علاج دی مونږ الارچ هاسپټل کې ولاړ یو چې هغه اپریشن ډاکټر ته اوس بوړي دا هغه ډیر غټ اپریشن دی سلو ډز لګیدل د مینوالو او د هغه په زړه کې ګولې ده او هغه وی چې موږ د پاره د پېپونو دي سینې تخته کو او ډیر څه غټ اپریشن دی دعا ورته کوي چې الله پاک هغه له صحت
ور کی او زمونږ چکم دې تنن پخپل باندې یو درې کال پس یو پروگرام لاړم خو چې ال تن راتلم نو ماته کال چې هسپتال ته ځان راوړ سبا د غشان یو خواجه سرا دی غوښتل شوی دی زه چې رالم د دوی سره دا حادثه مینوالو پلیز د زړه کوم نه د ته نه د دواو کې چې الله پاک جګه جوړ کی او دغه چکم دې نو په دعا کې میا ساتي هم بساز په دعا کو او ان شاء الله دغه شان پروګرامات به تاسو سره شیر کو او نیکسټ ویډیو کې به د نیو نیو موضوع د نیو نیو کہانی سره خبرې کو ټول خپل ځان ډیر زیات خلاص ساتي د الله پامن.